تالنده شوه باران شو پسرلی په وطن راغی. تالنده شوه باران شو پسرلی وطن راغی. دلته که وګورو په دې دواړو هغه کې په دغو وروستیو دوو جملو کې که موږ وګورو، بیا پسرلی شو او بله پسرلی په وطن راغی، دا دواړه چې ده اصلي جملې دي او نورې څرمه جملې دي. اوس ګورئ دلته وګورئ، بیا پسرلی شو دا اوس اصلي جمله ده. باران وریږي، ګلان غوړیږي، وږمه چلیږي، دا یې څرمه جملې دي. یا مثلا ځمکه ولړزېده، غرونه وجړه کېدل، تالنده شوه، باران شو، پسرلی په وطن راغی. دغه پسرلی په وطن راغی او په دې کې ده، او په دې کې بیا پسرلی شو، دا اصلي جملې، اصلي جمله. او دغه نورې ټولې چې دي، دا دا او دا، دا څرمه جملې دي. دا وګورو، دا یې څرمه جملې دي. نو په دې ځای کې موږ ګورو دا څه ډول ده. دا یوه ګډه هغه ده، غونډه ده چې په دې برخه کې راغلې ده. بسم الله الرحمن الرحیم. د پښتو نحوی د درسونو په سلسله کې غواړم چې په پښتو جملو کې د جملې د اجزاو په ترتیب باندې خبرې وکم. جمله د وینا داسې یو مستقل صورت او جوړښت دی چې په کوم بل ګرامري جوړښت کې د کومې برخې حیثیت ونه لري. ځینو پښتو ګرامر لیکونکو د جملې اجزاوې د فعل، مفعول، متعلقات د فعل او متمم فعل په دې نومونو سره یاد کړي دي، خو په اوسنیو لیکل شوو ګرامرونو کې د جملې بنسټیزې برخې د مبتدا او خبر یا ایښې او ویښونې په نومونو سره او د جملې پیروي برخې د بشپړوونکي، ټاکونکي او نحوي قید په نومونو یاد شوي دي. د یو جملې د اجزاو د ترتیب څخه مطلب په یوې جملې کې د جملې د رغنده توکونو چې هغه مورفیمونو او کلمو د پرلپسې راوړلو ترتیب او د هغو اجزاو نظم ترتیب چې د جملې برخې او اجزا جوړوي په نظر کې نیول کیږي. د دغو پورتنیو اجزاو په ترتیب باندې په اوس لنډه موږ رڼا اچوو چې په دې کې کوم کوم شیان راځي.
فاعل مفعول متعلقات فعل او متمم فعل. اول دا فاعل سره فاعل هغه شخص استوایی چې د فعل نسبت ورته شوی یا د کار کوونکي ته وایي. او دا فاعل سره کله نوم کله ضمیر او کله مصدر وي. فاعل سره زیاتره په جمله کې تر نورو اجزاو د مخه راځي، لکه مثلا چې احمد راغی، فاطمه خط لیکي، ماشوم ژاړي. اوس په دې ځای کې وګورو، احمد، فاطمه او ماشوم دا فاعل ده او د جملې په سر کې راغلي دي. مثلا هوښیار هلک راغی، ډېر هوښیار هلک راغی، خورا ډېر هوښیار هلک راغی، یو خورا ډېر هوښیار هلک راغی، دغه یو خورا ډېر هوښیار هلک راغی. اوس په دغه جملو کې که موږ وګورو، په لومړۍ جمله کې چې هوښیار هلک راغی، هوښیار هلک دې جمله کې ستایه نوم او نوم ده. هوښیار ستایه نوم او هلک ستایه نوم. په دویمه جمله کې قید صفت او نوم ده، ډېر هوښیار هلک. دا ډېرې قید ده، هوښیارې صفت ده او هلکې دا یې نوم ده. په درېمه جمله کې تاکید قید صفت نوم، تاکید خورا ډېر هوښیار هلک، خورا تاکید ډېرې قید او صفت او نوم هوښیار هلک. څلورمه جمله کې هم چې یو خورا ډېر هوښیار هلک ټاکلی عدد ده، تاکید ده، قید ده، صفت ده او نوم ده. او په پنځمه جمله کې دغه یو خورا ډېر هوښیار هلک، په دې جمله کې اشاره او عددي مرکب ترکیب بر سره راغلی ده. د جملې مبتدا برخې دغه اوسې ده جوړې کړي دي، یعنی دغه هوښیار هلک، ډېر هوښیار هلک، خورا ډېر هوښیار هلک، یو خورا ډېر هوښیار هلک، دغه یو خورا ډېر هوښیار، دا ټولې د جملې مبتدا یې جوړه کړې ده. او خبر برخه چه ده؟ خبر برخه راغی ده، چې په ترتیب سره دغه تر موصوف سره، صفت تر موصوف د مخه، عدد تر معدود د مخه، او اشاره تر مشار الیه د مخه ذکر شوي دي. او اړیکې د دغو ترکیبونو تر منځ د مطابقت او سمون په اساس شته دي، ځکه په پښتو ژبه کې صفت د موصوف عدد له معدود سره د عدد جنس او حالت له مخې سره مطابقت لري. همدارنګه که مبتدا یا مسند الیه فاعل اضافي ترکیب وي، نو د قاعدې سره سم مضاف الیه له مضاف څخه د مخه راځي. او هم په همدې توګه د مضاف نور مربوطه برخې هم د مضاف څخه مخکې راځي. مثلا وایو د احمد ورور پاڅید، د احمد کشر ورور پاڅید، د احمد تر ټولو کشری ورور بریالی شو، د شیرخان تر ټولو مشر ورور راغی، د شیرخان تر ټولو یو مشر ور راغی. په دغه ترکیب کې د اضافت دال تر ټولو د مخه داسې ده راځي. بل څه ده مفعول ده. مفعول هغه کلمه ده چې د فاعل فعل پر هغه باندې واقع شوی وي، یعنی کار په هغه باندې کار تمامیږي. دا هم کله نوم، کله ضمیر او کله مصدر کېدای شي. مفعول په جمله کې تر فاعل وروسته راځي. مثلا که په دې جملو کې ګورو، احمد محمود وه، احمد محمود وه، دلته وهل په چا واقع سو؟ په محمود واقع سو، له احمد نه وروسته راغی، یعنی له فاعل نه محمود وروسته راغی. یا مثلا چې زه ډوډۍ خورم، دا زه فاعل ده، ډوډۍ مفعول ده، او خورم دا فعل ده. نو دلته موږ ویلی سو چې